ملا یعقوب د پنجشیر په هکله تازه او پټ حقایق افشا کړل. سلام، وخت مو بخیر. د افغان پلس چینل تازه او مهمه ویډیو ته ښه راغلاست. پنجشیر ولایت هغه ولایت چې د شمالي ټلوالې اصلي سنګر ګڼل کیږي تر اوسه د طالبانو تر والکې لاندې نه دی راغلی. تازه په دې هکله خبریال ویبپاڼې ته د ملا یعقوب یو صوتي فایل رسېدلی دی. په دې صوتي فایل کې ملا یعقوب د پنجشیر په هکله د پام وړ خبرې کوي. یعقوب زیاتوي چې په پنجشیر کې مشران او یا د دوی سره خبرې کوونکي خلک کوم چې د طالبانو ته د پنجشیر د سپارلو مخالفت کوي دوه ویرې لري. د ملا یعقوب په وینا کې راځي چې یوه ویره دا ده چې دغلته موجودې کړۍ په کابل کې د خپلو شتمنیو په هکله اندېښنې لري. نوموړی وړاندې په خپلو خبرو کې وایي چې په کابل کې 90 سلنه سرمایې او ځمکې بنګلې د پنجشیریانو دي، نو اوس دوی خپلو شتمنیو په هکله ویره لري. ملا یعقوب وړاندې زیاتوي چې پنجشیر د افغانستان د ډیری خلکو برخو باندې خېټه اچولې ده. د همدارنګه وایي چې افغانستان 1800 جنرالان لري چې 1400 پکې پنجشیریان دي. د په خبره چې پنجشیریانو ټول افغانستان او شتمنۍ یې تر خېټې باندې کړې ده او نورو ته یې صرف زکات ورکړی. نوموړی زیاتوي چې د مخالفت بل دلیل په حکومت کې ونډې غوښتل دي. دوی غواړي چې په حکومت کې بیا ورته ښې چوکۍ ورکړل شي. د په وینا چې پنجشیریان غواړي د خبرو له لارې ستونزې د حلولو هڅه وکړي، خو په خبره یې چې دوی خپله پالیسي لري او امریکایان اوس هم کابل لپاره ډیر ناوړه پلانونه لري او دوی باید سخت متوجه اوسي. په دې هکله مو خپل نظر را سره شریک کړئ. دا و د دې مهال ویډیو. تر نورو ویډیوګانو زموږ چینل سبسکرایب کړئ.